اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه تاسو په خدمت کې حاضر یم یو نوې ویډیو سره. امید لرم تاسو کوم پریویس ویډیوګانې هغه به زموږ کتلي وي، تاسو ته بخښنه اساس د هغې نه لرې شوي. نن به څنګه چې پریویس ویډیو کې موږ ان زیډ کې سمارټ آرټ پورې کړو، نن به کوو چارټ چوز کېږي د ګرافیک ریپرزنټیشن لپاره. نومیریکل ډیټا چې کوم وي هغې تاسو ګراف کې ریپرزنټیشن کوئ، مطلب د هغې لپاره چارټ یوز کېږي. نو چارټ باندې مې کلیک کو، دې کې بیا ډفرنٹ چارټس دي. زیاتره تاسو ډیپنډ کوي چې بیا کوم تاسو یوز کوئ د هغې لحاظ سره، خو زه به پکې یو وکړم نو تاسو ته به د دې کنسپټ کلیر شي. زه پای ته راغلم. پای زیاتره یوز کېږي دغه لپاره، کمپیریزن لپاره، مطلب چې کمپیریزن هغې لپاره به تاسو ته دې کې ایکسل شیټ کولو شي. دلته لیکل شوي چې سیل، ټیک شو. نو فار ایگزامپل دلته ما ورکو ریشو of education، چې مطلب څومره میل څومره فیمیل چې کوم دي نو هغه به اټومیټک تاسو سره ښکاري په ایم ایس ورډ کې چې کوم دی نو هغه اټومیټک چینج کېږي. فرست کوارټر نه زه به دلته ولیکم چې میل، هلته مو لیکلو فیمیل. د تھرډ کوارټر سیکنډ کوارټر لیکلو لپاره به تاسو راشئ د ساین ته، او دا بلته دي دا صرف د دوو د پورې کې لاین چې کوم دوی دا به ختم شي. اوس میل فار ایگزامپل ما سره دي 45% میل ته ورکو، او فیمیل چې کوم دی فیمیل فار ایگزامپل ما سره دي دا به 100 مطلب 100% کې به برابر وي، دا به شي 55 او دا به شي 45. ټیک شو. دا کلوز کې دی نه تاسو سره چارټ راغو. دا کلر وګورئ تاسو کوم چې کلر جوړ شوی دی، یو براون دی او یو چې کوم دی بلو دی. نو بلو دا میل ریشو ریپرزنټ کوي چې دومره ریشوز پکې دي. بیا پکې تاسو ته ډفرنٹ ټایپ اف چارټ لی اوټس دي، دې باندې کلیک کړئ سره بیا پرسنټیج هم چې کوم دی هغه سره راشي چې میل 55% دی، فیمیل 45% دی. دې سره بیا بره چې کوم دی نه دا لیګنډ چې کوم دی هغه بره راشي، دې کې سره دا لاندې راشي ډفرنٹ. تاسو دې کې بیا چارټ سټایل سره کوئ شئ، دې کې بدلیږي هم ډفرنٹ تاسو په هغه باندې ډیپنډ کوي. په دې باندې کلیک کړئ ډفرنٹ تاسو دا یوز کولی شئ. لی آوټ کې بیا دا ټول لی آوټس دي، ډیټا لیبلز دي. تاسو وایئ چې سنټر کې د راشي، انسایډ اینډ د راشي، بیس پټ راشي، ټول ډفرنٹ دي کې تاسو هر څه بیا یوز کولی شئ. فارمیټ کې هم دغه بیا فارمیټ کې سټایلز دي ډفرنٹ، تاسو کوم سټایل غواړئ، دا سټایل غواړئ، دا سټایل غواړئ، دغه ډفرنٹ سټایلونه دي. مطلب داسې پکار تاسو ته داسې پکار دي تاسو ته پکاري هماغه شانتې. خو چارټ چې کوم دی نو بیسیکلي دا یو سی بیا ډیپنډ کوي تاسو په یوز باندې، تاسو ته کوم چارټ پکاري تاسو دا بیا راغشتې شو یوز کولی شئ. حاجی بیا پسې ان زیډ کې لینکس دي. لینکس څنګه تاسو ته پته ده چې یو بک یو هغه چې کوم دی بل سره لینک کوي، مطلب تاسو ته اسانتیا باندې هغه تاسو ته بیا راځي لینک کېږي. تر لومبي پکې دی هایپر لینک. هایپر لینک دا کار کوي چې کله تاسو یو بل ډاکومنټ چې کوم دی په دې ډاکومنټس کې دا کې یو لینک راولي چې هغه تاسو کلیک کوئ بیا ډایرکټ اوپن کېږي. فار ایگزامپل دلته ما یو دا ډاکومنټس جوړ کوم، ټیک شو، او بیا دا ما سیف کو. فار ایگزامپل دا چې هغه لپاره سیف کوم چې دو فایل شي، ځکه چې لینک په همیشه دو فایل ترمنځ کېږي، یو منځ کې خو بیا نه کېږي. ډیسکټاپ باندې مې سیف کو، دلته مې نمبر کو آن د انزرټ ټیب دا مې سیف کو. ټیک شو. بیا مې یو نیو ډاکومنټ کلو کو کنټرول ان سره. اوس زم چې دغه کوم چې ما اون د انزرټ ټیب سره یو ډاکومنټ سیف کړی تاسو ته لپاره هغه بل معنی کېږي چې مطلب فار ایگزامپل مارکس یا تاسو هغې سره لینک کوئ ډفرنٹ چې کوم تاسو هغې سره لینک کولی شئ. نو په انزرټ باندې به کلیک کړئ او هایپر لینک باندې به کلیک کړئ. نو هایپر لینک کې به تاسو ته دا وایي کنټرول کې شارټکټ دی چې تاسو څه مطلب غواړئ که نه، مطلب څه لینک کول غواړئ. دې کې تاسو سره بیا ډفرنٹ دغه راځي. لوک ان کې څه لوک ان کې دا شو فار ایگزامپل دا شو ډیسکټاپ کې دی، هغه تاسو کوم کې سیف کړي ډفرنٹ تاسو سره راځي. دا مې کو ډیسکټاپ باندې او ډیسکټاپ باندې مو آن د انزرټ ټیب. ټیک شو. اوس دلته دی ټیکسټ ټو ډسپلی، مطلب ته څه وایي چې څه شو کېږي دی. نو په دې کلیک کې فار ایگزامپل او زم چې نه دلته شو کېږي چې مطلب سکول چلډرن نیم اوکې مې کو. دا موږ سره او سکول چلډرن په نیم باندې یو فایل په دې باندې تاسو کله کلیک کوئ کله تاسو جوړتي کلیک کنټرول پلس کلیک ټو فایل لینک چې کله کنټرول تاسو خدینه بداسي هاند جوړ شي. کله تاسو کنټرول باندې پریس کړئ چې کله څنګه انټر کړئ چې کنټرول کوم وي دا یس کې تاسو سره به هغه چې کوم دی او تاسو ډایرکټ
کړو شي. دا هایپر لینک کار دی. تاسو د ایکسل شیټ هم دغه پیسټ کولی شئ، د پاور پوینټ هم کولی شئ، د هر څه کولی شئ. ټیک شو. بک مارک او د کراس ریفرنس لپاره تاسو زموږ بل ویډیو ګورئ. امید لرم چې تاسو به خامخا دې کې څه نه څه لرنینګ کړی وي او زموږ چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ، بیل آیکن باندې کلیک کړئ. تاسو زموږ اپډیټ چې کوم دی تاسو ته په ټایم ملاویږي. د الله په امان.